السلام علیکم پښتو کلیک چینل کې درته هر کله وایم د پښتو ډرامو مزایا مشهور اداکار مراد علي عرف ګلبالي د جون اخرنی ویډیو هغه خپل مینوالو تاسو پیغام ورکړی وو هم په دې ویډیو کې در سره شریکوم مونږ سره تر اخره اوسئ خو د دې نه پیله که تاسو زموږ چینل باندې نیو یې نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ټلې نشان هم وښی دوستانو مراد علي عرف ګلبالي چې کوم په لاټو باندې هم ډیر زیات مشهور وو چې کله د پی ټی وی ډرامې شروع شوې او د سټیج ډرامې به کېدې او ګلبالي به پکې نه وو نو دا ډرامې به داسې وي لکه اړو چابکتې نه ګلبالي خپلې خندا او کمال اداکاری سره په پښتونخوا کې یو نوم پیدا کړی وو ګلبالي علمزیب مجاهد اسماعیل شاهد سید رحمان شینو او د دې په شان مشهورو اداکارانو سره کار کړی دی خو دوستانو په جون هیڅ اعتبار نه دی پکار هغه کس چې د هر سړي په مخ به یې خندا راوستا خندا راوستا هغه په خپله د بیماری د وجې په کټ راپریوتو ګلبالي د خپل علاج هر ممکن کوشش وکړو ګلبالي سره دومره پیسې نه وې چې هغه په خپل علاج پوره کړی وې اخر هغه د خپل کور سامان خرچ کړو او د یو ټیم د وی پی ځان ته راوړه ګلبالي وویل چې ما سره هیڅ چا هیڅ مدد ونه کړو او په دې سخت وخت کې زما هیڅوک په کار را نغل سوای د اسماعیل شاهد نه چې هغه ما سره لکونه روپی مدد وکړو او هغه د خپل دوستۍ حق ادا کړو دوستانو ګلبالي د خپل علاج هر ممکن کوشش وکړو خو د ناروغۍ د وجې هغه خپل روح الله تعالی ته وسپارلو او د دې دنیا نه لاړو او د دنیا نه تلو سره سره هغه یو سبق هم پریښو چې هغه اداکاران چې د خلکو په مخ خندا راولي چې هغه بیا د شیشې نه غیب شي نو د هغوی بیا څوک تپوس هم نه کړی چې هغه څه شو او په څه حال دی دوستانو دا وا زموږ نوی ویډیو امید لرم چې ویډیو به مو خوښ شوی وي ویډیو مو خوښ شوی وي نو ویډیو لایک کړئ او نورو ملګرو سره هم شیر کړئ تر بلې ویډیو په لوی الله سپارم د لوی